امی ضرور پدی شینو ته چارا واړولې قسم دې ددا شین نه دی لګلی چاته او ولی ولا هتا خو دې دا استاد سو سره دا خو دې دا خو دې د چي ولی ولا خو ښکاری ول ته څو بدی خيسته خيسته والله واده هي مراد و چې ځان بده ته ایستا مړک ولی ولا چې چې شنو ولی ولا ولی ولا پای دې ایمان ولا پای دې انسان د نمونې نه په غلطه پیدا استعمال وای واجد ورکړی واجد نه بیا ما کاپی کو ما دغه اورو یادگار دې ته باید فخر وکړي چې ستا ورګوټوال عکسونه دي لغړ تصویران مې پیدا نه کوي نور به کیږي دا بس ملګری لاندې لیکي پرې ده چې ګیم وکړي لکان هر هر شی به ګیم مزه نه کوي ګیم قسم په خدای باندې ورې چې یو ګیم وبیرلم سغ زور راکې هیڅ ته مې خو نه راکې یو چې ګیم وګټم چې زتی سړی نه گپ شپ ته یو شی به پریده ایم کیو کی به کم گیم به کی بس به خفای ولا د سیمه مکو پختنه یار هیرو څنګه هیرو ولا شکر د الله پازل د ژوند تیری گی الله خد جنکو پازل وې گی چې وی کی او چې وی کی وش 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 د دې نه بچو علي وو باندې په خوښ کوو چې ستاري ری پیدي د پزو سوله بده راډه کشي مانانا ژوندای اوسې دغه سه اوس نمبر د کلیل دی اوره کلیل تاسو یو شی دالای کا د افغان بای او ما کیمرا څنګه بندیږي ای تو کیمرا نه بندیږي بچا ما بندوا خخکاری ولا ولی ولا دا وګوره واز ستان نه باسی هلته وګوره چاله د ستان ها ولولا اورم زما دې دغه نه ریچارج نه کیږي چې دا څه وځه ضروره ما ډیر زیات کوشش وکړ صرف پلس زره کوین سره سره وغه مې وره بیا په ریچارج نه کیدو د سې سخت او سره دا یو ویب سټ نه غنه وکا ګوګل نه وکا ګوګل نه اے ګوګل نه ارزان ای ګوګل نه ولا مونږ هم د سې ګوګل نه ګوګل نه کوي چې څومره ډیر کوین نه کوي دوه زیات ارزان پلس زره کوین سره سره وغه مې واله کوشش کوي ژوند دې کیدو مې چې تاسو ولا مونږ هم ډایرکټ کار نه کوي نو یا الله ومن تاسو نه مې جار کینو ما دا ائی ڈی په ټوئیټر جوړ کړی دا نه ګوګل نه دی ګوګل نه چاخ لږی کې بیا درکې د تلاوت کې دی وعلیکم اے افغان بھائی ته زما د دنیا د ویډیو غانې وریږي چا دا د دنیا ویډیو غانې مو جوړه صحیح ده نه ما نه دی جګړې کې ما ستا خاري دا جو ما نه دی جګړې ته وګوره سما کم ټاونه اوسه اغه وری ولا اوس وګوره مې جګړه اې جنې ویډیو غانې مو جوړه صحیح ده ما په خدای ته وګوره ما چې جګړه لري کلري هغه ویډیو غانې لري څنګه یرو خې واه واه نه کنه واه ولا قرار قرار دې ژوند ولا ماشاءالله سټډیم سره وانه ده زنه پېګم چې څنګه एकदम نتیز شولا چې و مده یو لته او یو ولا یو دای مخکینه ویډیو دا نه دا ویډیو یو ولا کول سره تر رسیدلې اوس هغه خبرې کړې دي ما تر رسیدلې ما نه نه افغان بھائی هغه ټول نه یو جهان مننه نه او نه جو ولا بروتل ولی ولا زه خدای د رشخندی جو ما کنه مثال کوم خبره دغه نور اکراما او دلته څوک چې یو لیکي تو ورور مخو ختم کمزور دی ته وځه کی ما راځک قربان څوک دی رحیم دی دا یو چت سرچا فالو کوم ټول لا دی فالو کړی ما نه ما هم فالو کړی کریم وای کریم ما کیمرا د خلاص کا کریم ته ز صحیح شو انډی وانا اکرام یاد اکرام ز وانا یاد انډی وانا چې کیمرا خلاص کا اکرام وای کیمرا د خلاص کا اورم 25 داد نه کیږي کوم پتان منه سار مې قران ته خوګیږي جواب نه منه اکرام اغا کاش الله نه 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 خلیل اورا همیشه کامیاب اوسېږي خوشاله اوسېږي خوښ شو ډېر مننه خلیل خوښ ته ورته نو څه خبره ده
شكرا على فضل القرار قرار هيرو وكان هيرو ده غره قرار ده ايش هيك هيرو ولا خد تيك توك متداري زي غور متداري زي غور ما كلا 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 ولي ولا ورسره اكثر فيديو غان دكدي دكچي وزي دي نلا اس كلا فرنسا كي كلا ايطاليا كي زم شوي غم بيتي و تختم خلق و جي راضا جاي خالي پرو ده په خدا غوري دې دې کې په خپل کون را باندې کوته مونږ محبت کړې ده نه محبت اکثر محبت خو یوازې دې کې ویواله کوي خپل پرست دې شه راغي او ودرې کوي والګ د تراجي کوم چې دغه د تخکار نه کی سر کې پټه کوي خاصه میرا و دې خې جو غبل غبل دانه شه نه کی سلام علیکم وعليكم السلام ورحمه الله ما ونه لگے من تو استلی مته غږ مې نه دردي غږ درازي په خړا راځي مشرا راځي ورو راځي ته یې جوړې یو در به سلام شکر وعليكم السلام الله تاسو ښه یاست ای خیرات دې قراری دا ساتم تیر دې ولا شکر دې ورو مستر دوه اے دغه ایرو ترې ټاپاره سو بټو دغه کیسه کې دې پټو کې زو لا غږ کېل ته سولې ټریکټر چالو ماورې دې ځای کې ها او چې مې درته ویل خو تر نه ویر سم ها شا علاکان وې وې انتخابات کارونه کې چې مې درته ویل خو تر نه ویر سم ها او پنارا کې چې ما ته چی شوي نو درې سم درته په غوسه او مخ تر نه ویر سم موضوع څه دې مزغو وته ولې ما ته غوسه وي نه پیګم چې ولې درته په غوسه او مخ تر نه ویر سم مله چګو نه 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 جګول خبر نه ولا بل موجه ولا غیر ما نه خپه کیږم می الله مونږه زو مننه واخا ورزا په نو چشتا ګوره خپه نه ومه چې خپه وم بیا مې درته واتس اپ ته زنګ وای په غوسه وم درته اوس را نه ویره څه چې دا ودی درته په غوسه وم اے د ټولو د ټولو باندې زمروخ کار کول سره ما زغم نه لاس ور کړی ابل ورځ دی پنجابی ته ویلې خاصه در تر اوله ما اسکرین نکټینګ چا کړی مزې ور کړم شان کړی مزم رډی ور کړم بچی د زمرو په چای په چا په ټیک ټاک نه مانه مگر منی به خاصه ګور یارانو منی به ګور بس بیجا ناسا د عملیاتو والا دی خو چې نه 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 عملیاتو والا دا مانه څه وې دا ښه دا زمنګ لایونه ساته د زمنګ لایونه ته څوک مره لګن او ار چا ته کې کا واخو دا زمنګ لایونه ته څوک مره لګن نه نه پر پیس خاصه چې په څو باندې هغه کیبري دوه نه دی ما ټول دوستان ته په درنخ باندې د لاندې زیات ملګری په وې چې پیری چې ولی ولا ټاپ 1 ته لړشي او د سیو وړو وړو خلک سره گیمونه پلی کوي چې چا کې ټوټل ته اټکی کنه د سې چا سره گیم مکو چې غوسه ور ولی خلکو ته او دا د سیو وړو گیمونه دی پلی کوي د ټول نه مننه منظور مننه دوستان جان باندې تاسو ټول نه ډېر ډېر مننه ولی ولا رښتیا وسره په یار سره کنه ټول دوستان وې جار شمنو وې در ولی ولا دا زړه مل دا د سیر خو زه جوړم دا ته ولی مل دې ما زړه نه جوړې خلکو ته دا اوس بل دا په سوره مړ مار پرې دم ته نور زړه نه جوړې نه دا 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 څه چل دې مان نه جوړې کا شه راځه چې تری لاړ شو چې ولی ولا گیم وکړي سې درو راځار دې شم مننه یو جهان مننه سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مننه عزیز اورو هرو هرو لا هرو ولی ورا اعتراض سید مختم خفض په اسلام لا مننه مننه خوشاله اوسې یو کیسه نشته ټول دوستانو نه مننه الله مونږ خبره واورې چلوړ دره نه پاره محمد رسول الله باندې دروي شریف وایي چې جنیش پدا زموږ په ستاندانه پاره څه خبر ده خاصه زنده باد مننه مننه ولې به ټول دوستان مننه دا چا چې مننه لیکلم د دونم مننه الله مونږه زو مننه خوشاله اوسې دا شو خبر ته په واتس اپ کې خبرې کول زنګ د ټول دوستانو نه مننه د چا چې مننه ملي کړی د دونم مننه چا چې نه دا غونم مننه دا څوک چې دلته ناسو د ټول نه مننه چې نه ونه دا غونم مننه دا نه چې نه ناس تا غونم مننه زما نه مننه او ستانه مننه
او ولا اوس په دغه هلک زنګ راووی وادي ورېده اوس په ده سره بیا لاندې وتي و هم ډېر بېقلک دغه کوي او وس ثنا راواخلم انا څنګه چلی سنا ګوري سلام علیکم وعلیکم السلام ټیګه ټیګه سترګې دی نیولې لکه په خوب پسې چې دې شي شوی دی ولې نو ټیګه ټیګه را ګوري ورځ په ورځ خرابېږي دا وردش کې څنګه نو خو نیمه خراب په شوی چا ولې دا خړ مخ دی نیولې د لالا خاور خو یې دغه نه باکي هغه قصه دی اورېدلې چې شي کیسه هغه خبره دی اورېدلې وی لالا خاور خو یې خېټه نه پاکي ولا ولی ولا مام تا خلکو ته خبرې کولې کنه نو نسیت مې شروع کړ ولې ما شي کړی تا نشي ما خلک شي ما تا نشي ما خلک شي ما ما خبرې کولې څنګه وخت د څنګه تیریږي په خیر سره تیریږي ولې الحمدلله ته دا مخ دا ماکس لري ټوله قواره به دی ګوري زمنګ دې سترګو نه ګورو مخ ته دې نه ګورو کمی ورځي جوړای وی الله څنګه سنا سپنا و مې نه دي چرته کړی رازه وجود بده وجود کم شي وادر د وجود سپیډ بدیم سی واشي رازه شروع کوي نه څنګه نور شي جوړې جون به څنګه جوړګی دې سره ته وایم زندگی به څنګه جوړې کې ټول ورځ به د خلکو نه پوښتنه نه کې څنګه یې څنګه نه زندگی جوړه ټوک سه زما په قسمت کې الله پاک لیکلې و ما غوښی او ته په لایف کې ټول ته دا خبرې کوي زه دا خبرې ټول ته نه کوم زه ټول سره د زړه نه مینه کوم نو ته سو خزي کوي مشتیا به وای یو خزه کوم خو چې سو پېښ آمد خوش آمد یعنی څنګه چې کوم یو مې خزه وکړ نو مغې سره به بس بدله کې مدله کې وامه سات بو سره تیر ک بدله بدله کې یعنی خپل جون به سره جوړ کوم خېخي خبرې ما ته کې خېخي خبرې به سره زکوم خېخي خبرې باغه کوي الله پاک دې همیشه کامیاب وساته څوک دې سي قسمت کې سس دې زړه غواړي الله پاک دا غد ته په نصیب کړي دوه لاګه دونه چپی مې خپل پلار ته مورلي تا ته مې درولې و هغه چې نه کېم ته څه دې سس کې لایفونه دې زنه ګورم زه په دې وخت کې ډېر لایف نه زم بلاستا لایف دې چې نه کې را باندې ډېری خې لګي دا ولي خو ته خپل خې ټول خلک ستاسو نظر کې شخ کوي مننه ګپ مو لګو مسخت چې خپه شوی نه الله دې قدر وکا ولا ما یاو دکا یاو دکا یاو دکا ته ته دا ورځ په ورځ تاسو یې شایسته شایسته افغاني کالي لکوم چې کوي دشتیا به وای ما کالي نه دی چولی دا چی دی نو پتلون نه دا ته تړې دې ښکاره کې دي ما فکر کو ستا باندې کړې دي سترګې دي خوګې دي ومن د سترګونو د لوګېشم د سترګونو د سپیلنې شم الله دې سلور نیم سو کال عمر درکې پاغه دنیا بم کپ لګو په دې دنیا خدای فهمه سړې د تاسو سرنګ خلګې وټو په یو سالي کې لري کې لري کې دي جنې کې چی شو د تاسو باندې ولې دې بدلګي یو استاد دې خدای کورونه غره د غنه مړ کې ګوري ورته او ګوره ورته ګوره تاسو ورته ګوري ودرګه چی او کنه کړیوالانو اوف دامرانه چا ونیو تورګه دا ان او غلط ته مې سړی په نار کور ملاو په دې لکه چی به دې جنې کې چی شه وادي ورې د تا ټول ویل لري کې ولري کې اچ کې نشته دې کړیوالانو لایف نه ده وستا په سوله مړ مار پېدم تا نه موبایل ولی جګنه وو په سه تو پلازم دی ګوتی وو حسای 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 ګوره د خرچه په ما باندې حسای کړی دی سر او هم رانه چا ونی ول اوري وري حسای حسای او فو سمات جس کے پاس کے وسای سمې سمې خبرې کوي چې زه کو نیکیږم قسم دې
قرآن وهل پیا هو چس کے پاس کی تکنی گی سوری سنگای ولی بلخا ہے والا شکر دے ہو سایق پلا لوائی جون زندگی خطیری گی الحمدللہ قربان سشن اے ولی اللہ یا خبر در توقم زیتا بنی گرانا یا والا تو میں باش کے جار کے کش کے جار کے باش کے باش کے چھے باش کے باش کے یہی او کس غیر ترجمہ ہو کے تامه جار که. باش کی چیش تبی؟ پکم اجازه بیت کرد باش. من تو سپرش بکم اجازه باش. درونی. سوگی تو راه ولی من دو تول دکانه مو پتی کی برادی. حسای مزیری وقتی کسان دیگه سر داد پلاگو. سینگا. ورز پورز دیگه امبوری گلی کی داره کلیوالا من نه کلیوالا نو تاسو نه قربان شما دی ورې ای تنها زه ولی ولا لایف کای هغه ته وایې دا چې پس کی څه مطلب لري کوئی نه وایي په شان کومه خبره راته ونه کې نه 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 چې پس کی او ولی هغه یو ولا غانه ویلې وې ولا چس کې پس کې الکان مې ډیر زر نشه کوي او دا غانه دی ولیدې نه ولا کې سره غپ لګو حسین راشه مکه وکنه ولې خرابې اوس مې توبه خوراله یو کا راوړه مې راوړه مې تاسو سره نشته ولې زه نن ډیر لیټ راغلم او ورګې ودا جنې را لما السلام علیکم وعلیکم السلام سارا څنګه یې جانې مستی بدرنګ نه ای زخه یې مو سایت څنګه ولې الله ته څنګه مونې نه سره شه ای ملک راوالم کوم ملک تور کې ګورم چې مو سو څه خو کې ده څنګه چلې یو ګورو ګران نو مو خو کې څوک نشته سارا اے سٹور کا جلات خان اللہ جلات خان یا دو ملک تو یم کنا خالا را ولا را ولا ہاں ملک سارا سنگ ہے قربان شاہ ہاں تو ان الحمدللہ تو سنگ ہے اس طبیعت سے سنگ ہے من نہ ایک من الحمدللہ او ملک بمبا شو چرتا چا سارا بل دا یہ دبل دا جی نہیں عالم دا جی نہیں دا جی نہیں دا جی نہیں عالم دا جی اخ دیت منش او نوس تو غوړی چې پجینې ګان په ماینس کې وکښینې یو خبره به تاسو ته ما وکا قسم په خدای کې د سره غپ لګوم جینې کې را باندې سي خوږې لګي یو بل ولې ولا مو له ورا کړې کې تا په باندې درون وکړه یې جنې راته دا غېس کولای کړو کومو دې دا لاس درکړه هاي سای ویلکم چرتمین سٹارٹ نه کی گره وجود بده کم شي یوا نشته د نو څوک وشته هغه تیو ګور او یو کس دا لگا هغه ته ما شو نه چي خو هغه سره کسان هدا نه دی ودی ډیر سره دی تو ګور سره ما سره ټول بیزی دي کنه ټول بیزی دي بیزی بیزی مصروف ټوله جنا کای بیزی دي ټوله سارا ستا د خندام ډیره خسته ده مای د خندان قربان کی ها ما ته ټول دغه وای ا ټول خې خبرې کوي هم مسیو مننه مننه نه او درې کزو ته اوس یو کس راوالم ها بسم الله الرحمن الرحیم اخ دې ته نه کیږي زګی چاته کومه غېده منیست ختم شه نلس میلونه مننه دوستانو مننه ټول دوستانو مننه ولی الله تاسو سره خو ډیر کسان وینو سکلیش وینو چې چاته ور ملاو کوم بس
بیچاره تشناب کې بس شروع کړ سارا هانجی تا ټولې جنکۍ واده لري د څوک په امریکا کې څوک په پاکستان کې څوک په دا ډیر په دغه کې ازه نوم را نه شو دوبۍ کې دی دوبۍ ته بس څنګه لاړ شم دوبۍ ته ته په پښتو غوړي چې ته دوبۍ ته نه راتلې دوبۍ له چکر لزم چکر له نو چکر له هوته تلې شه نه نه لرم اسناد نه لرم نه اسناد سارا راځه چې واده وکړو د اسناد خو بستا په سیستمات وایلو نه زه واده نه کوم زه به دغه سې ته به چې چرته د ګرځي شیطان راونی به دې خوشاله زه شیطانان خوشاله مزه انسان دې خوشاله کو هغه دنیا به دې ښایسته شي شیطان خو دې موږ خوشاله کی کنه ها شیطان خو دې موږ خوشاله کی کنه څوک به خوشاله کی د شیطان هم سره جوړي لره شیطان اخرت موګوله په کار دی واده ورې دلته نه دی په کار اوکي یو کس راولم یا تاسو راولې راول راول وسې راوای هله راوای هله صبر کا ابو دا ابو داونه سلامونه سلامونه ولی الله وعلیکم وعلیکم السلام ابو دا قربان څنګه حسای څنګه حسای د مننه قربان د سپین پښتانه د کابل ژبه ده او پښتانه ده دا ځکه چې زمو کور ودانې جوړ شي ماشاءالله ماشاءالله سویټ څنګه سویټ سارا خیا ما تاسو څنګه والله بخید الله مې ربانی دا حسین ته خو خای چې خدای کی مننه قربان نه ده الحمدلله شایم تا دا کور ودان جوړی کی ماته دی وړه راولې فرندلی مچ دا بودا مون به څه پوي مرګل ټول ډبل ټیپ وکړ لایو شیر کړ سویټ سارا خفانه شه زه غپ لګوم سې دا نه نه هیڅ مسله نشته زړه ستر بیا مشکل نه لږ زما زړه ستر دی هیڅ خبره نشته ستر چی شوی ستر مطلب لوړ غټ غټ ساته نه سارا دونه غټ سره چې څه پکې ځای کوم ولی ولا تو زړه ستر دی کوړی کا ما ته څه پد ما خو نه دی لیدلې نه خو سړی ته اندازا لګی کی کنه نه قران کې ما لیدلې سوچ په وکا کسې دا خبره ته وند ته کی اخر زه ولا کا تاوان نه تو کی چې یو شی دی لیدلې وادر یو خبري به مجبور چې یو وادر چې ولا واقعیت غړ دی وړو کړي او چې پته ده تنه وادر چټی د ځان نه شمو ویلې خدای بم نه خپې رسول بم نه خپې او بس انسان اصل پته زه ته وخه مزرب سره کم پته لګوي هوه ما ته وای مزرب ته پته لګي کی چې کله پتونې مشکل اغه زیوت شي ته اغه کنټرول کوای شي به تو زړه وړي کې لکه ستر دای کا کنټرول کوای نه شي زړه د تنګيږي یو وړو وړو خبرونه به زړه وړي کېده یار ابو دزن کو یې غمنو په وړو وړو خبر خو نه خپه کې غمنو جړا راځي را لنو به دا زخان یاد ستر دا ناشتا اے دبل اوپن کې اپ دغه خو سندي ټول ټول ګو سلویر دش کا سندي ټول ګلون ولا غوي ټول نه درمنه نه جام نه جام دا دا شیطان خوشاله نو زګه به جام و دې ورې زه خلک مده ګور کولم یوز دی ډبل ګای مرګل ډبل ټیپ کاندې نه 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 څلور سو کسانه ډبل ټیپ نشي گیفتي هم ده نه وکړي او کله ساکي مانه نه وسو ور ور درې درې اسارا جام نه بیچاره یا وته زنګ راغله په زنګ باندې لګي دا ما وته ویل نه دا ورا کوتي خو نه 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 پدو دا سره اوس د یاسمین سره ما یاسمین سره لایو مې یاسمین هم درکوم راکښوا ايه ودار کده بل له ونه ترجی کوم سپنا دیندار وغلا ايه تاسو غپو لګوي پهلواني وازه په پهلوان باندې شاتونه و ته صبر وکا نه نه تاسو سپنا ته ګړه ته هوسې مشکل نشته اوکي رضا ولي ولا یو گیم کو بیا غن رضا ټول سم ده دا ايه تاسو خو زه پرې نه کوم سلام در کوم ابوت سلامونه اوسې کاتم سلامونه
ابو دا سرد دمرا نیوالے سلام دے دم پر نو شو گلما یو تے شادی سے میں نے دوستاں دے ٹوپ نہ سنگے سرے کھائے لے چنگے پسرو پر بارے زلم نہ دے خوالا والی دے تو ستر کے چوں وی نام زلم لاسے میر گول میر گول والی ولا تے گلا دب بچے پرانگو کمنٹ وایا کنا ختم مستر ابو دی مستر ابو دی مستر ابو خو بل چھ خو نلی ٹولنڈی والا نہ مننا السلام علیکم دا چھ دی دوا درش دوا درش ہر یو کس یو یو گول والا ہر یو کس یو یو گول والا گئی ہر یو کس یو اگہ بل لائف نہیں کری والا نو چھو ڈبل اوپن کے اخو دی خو اخو دی ہر یو کس یو یو گول من کر دو درش پر ہر یو کس یو یو او اخو دی خو اخو دی خو انسا قربان دے شمر گلی ہر یو کس یو یو گول ڈبل کلاس دی یو گیم دی ایچ کے لائف نہ کری والا سم رئیس مرګلی هر یو کس ویلا پرون ما غې سره لایف راغله هغه خو دې خان جلی دا څوک مارس نه نه مست نه ویلتم ده هغه اچ کې اصلي بلنا وړه ثانک یو مننه اوس ته پاتې نه راغله رئیس اجار دې شم رئیس ال سي مننه دوستانو مرګلی ټول ډبل ټیپ او سکور ټول ډبل ټیپ او سکور پښ کې پګړ تا مستوالا مننا عبداللہ لغمانے مننا خموش مننا ینگ جی برو مننا سلامون ابو نو ہیو منی نکام انس قربان دشم لوی برادر مشکل نشت رئیس لوی برادر مننا عمر اللہ سے بجے دویلا سے پی واپ دوے پی دوے ڈول لائف شیئر کر ٹیپ کر ٹیپ کر ٹیپ کر دا ینگ جی روڈ در طرف فالو کر رئیس در طرف فالو کر سمرا مرگلی ٹول طرف فالو کر مننا دوستانو مننا دیر وقت طرف خبر دا یا بو دوایا ہورا کا ہورا کا پات لگا دینا لگی پہلا ستی وقت کے لائف کر نہ رہا سما دو طرف ویلے ماری ز شی بنوے کون دیر مننا قربان نہ ماری سن ما کو خوان نه کوي ویلې څه مشکل دي لکه مشکلات یې نن شوم څه زړه مي وخت لایف راغله او ودا دې نه وکړا نه ګوزار دا زړه مې جوړاواله نه ستو اي ابو دا اوس ته چې ولې غوړي چې پوهې دي دا ودا شته کنه مو ته هوسه یلی وکنه دې مو ته یلی زو ودا کوم ودا نه کوي ما زو ودا کوم ځکه په احترام تر وکړه ما چې ورکه ورکه خامہ ما تا ته چوټ دی ویلی زو ودا کوم ډیر ګران ده قسم دې آزاد دې زندگی چې پلان می مو جره دې په خپا کې ما یې دې ما شو دا خو چې ګر نه لري مې دا غیر مو یا اللہ با کمال مست خزرہ کی او تور تمشا کی او سپینر اپشا کی کٹ تم مخ کی او داس غا جنے میں تخوا کی آمین سم آمین حسین تمام ربط اور حسین تو تو شو دے کنا خبر کرتا تنها گول دو پورا کو دیوانا چا دیوانا بہت مرنا ہو رہا خبر شما شے او نہ ساکی کرا وای مڑا سے دو خدا لے لے یہ مڑو
درویش ملکن دے مننا درویش پر با مننا مننا در طول دوستانونا اللہ مویزتو کا خوشحال دے مننا اللہ فاہم درویش